نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن عدة الله الشهور بعد 12. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر الله المحرم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله مولانا العظيم. زما قابل قدر مسلمانان کومې میاشتې کې زموږ روان یو، دغه د اسلامي اوله میاشت دی، سدي ته ویلی شي محرم الحرام. په دې میاشت کې ډېر زیات واقعات شوي دي، او دې میاشت کې یوه ورځ دی چې هغه ته ویلی شي یوم عاشورا. 10 محرم باندې ډېر زیات واقعات شوي دي، او په دې میاشت کې خاص کر بیا په یوم عاشورې باندې روژه ساتل او دغه شان خپل اهل و عیال باندې رزق خورول، نو دی هم ډېر زیات فضیلت راغلی دي. تقریر مانس کې به انشاءالله بیا هغه هم ذکر کوو. عزیزانو، دغه میاشت څه کومه دی؟ دغه د اسلامي میاشت اوله میاشت دی. لکه څرنګه چې انګریزي میاشت اوله میاشت هغه جنوري نه شروع کیږي، دغه شان اسلامي کال څه شروع کیږي دغه د محرم نه شروع کیږي. د دې متعلق 13 هفته هم مونږه د محرم الحرام متعلق خبرې کړې وي. عمر رضی الله تعالی عنه سکم شهادت دی، هغه هم په دې اولې ورځې باندې شوی و، پیله محرم. نبی علیه الصلاة والسلام څه کله هم مکې مکرمه کې وو، نو دغه د یوم عاشورا سکما روژه وا نبی علیه الصلاة والسلام باندې فرض و. نبی علیه الصلاة والسلام دغه روژه به هر کال به دغه شی کوله، دغه بنیوله. دغه شان قریش مکه څومره هم قریش دي، هغوی هم دغه روژه تعظیم هم کولو او روژه هم نیوله. او په دې ورځ باندې د کعبې څه کوم غلاف دی، هغه غلاف تبدیلی به هم په دې ورځ باندې کوله. بیا څه کله مکې نه مدینې ته لاړو، نو هغه ځای کې ولیدو چې یهودو هم دغه روژه نیوله، د یوم عاشورې روژه نیوله. یهودو مشرانو نه یې تپوس وکړو چې دغه تاسو دغه د یوم عاشورا د روژه تاسو ولې نیوئ؟ نو یهودو ورته ویلو چې زموږ پیغمبر څه کوم و، موسی علیه السلام، په دې ورځ باندې کامیابۍ ورته میلاو شوې ده فرعون نه، نو دې وجې په بنیاد باندې موږ دغه شی کوو، روژه نیو. لکه موسی علیه السلام څه کوم قوم بني اسرائیل، دوی ته به د فرعون ډېره زیاته ظلمونه به ورسره کولو.
تفصیلی واقعہ دی هغه ته نظم چې کله هم موسی علیه السلام د فرعون مقابله راغله په یو میدان کې، نو فرعون څومره هم په ملک کې ساحران وو هغه ټول راوغختل. نن ما موسی علیه السلام سره مقابله دي، ټول راغلو او دغه شان موسی علیه السلام دغه مسلمانان څه کوم ملګري دي هغه هم راغله. نو ساحران څه کوم وو هغوی خپل جادو واچولو. نو بیا موسی علیه السلام څه کومه همسا ورسره وه هغه یې واچوله. هغه نه دومره غټه اژدها جوړه شوه چې دا کومه ساحران وو دی ټول تیر کړل. ساحران ته څه کله پته ولګېده دا خو پیغمبر نه یې سوا بل څوک نشي کولی، فورا ایمان یې راوړ. هغه کې ورته فرعون دمکي ورکړه چې تاسو هم اندي سره وو، تاسو به زه پنسي کم ټوکړې ټوکړې به کړم. ساحرانو ورته ویلو چې څه هم ته کولی شي وکړه، که مونږ ته ختم کړي نو الله رب العزت سره به مونږ ملاقات وکړو، هغه باندې مونږ ایمان راوړی. دینه بعد بیا د موسی علیه السلام سره د لشکر الله ورته حکم وکړو چې تاسو دریای نیل طرف ته روان شئ. نو فرعون ته څه کله پته ولګېده فرعون ورپسې هم خپل لشکر روان کړو، هغه ورپسې هم روان شو. نو دوی ډېر زیات نږدې شو. موسی علیه السلام لښکر څه کوم وو دغه فرعون لشکر یې ولیدو انا لمدرکون. ای موسی موږ خو وموندلو، ته په کوم طرف باندې روان یې؟ ته خو په دریاب طرف ته روان یې، دریاب خو اسونه نځي، څنګه به پورې کوو؟ ما ته حکم همداسې الله طرف نه شوی دی ته په دریاب طرف نه ځې. کله څه هم دریاب طرف ته ورداخل شو نو 12 هغه لیرې جوړې شي، دوی 12 قافلې وي، 12 قابلې وي، نو 12 لیرې جوړې شي. بهرحال فرعون څه کوم وو هغه هم بیا ورکې سمندر کې ځان یې واچولو، هغه یې لشکر په خپله باندې دغه شو غرق شول. نجات د موسی علیه السلام ته نجات ملاو شو. نو یهودو ویل اوس مونږ ته په دې ورځ باندې یوم عاشورې په ورځ باندې زمونږ ته کامیابۍ ملاو شوې ده او فرعون غرق شوی دی. هغه کومه ورځ دی؟ هغه هم دغه ورځ دی، ډېره مبارکه ورځ دی. نو نبی علیه السلام وفرمیل اوس تاسو نه زیات محبت کوونکي موږ موسی علیه السلام سره یو، نو مونږ ته خو بیا زیات پکار دی چې مونږ هم په دې ورځ باندې روژه ونیسو. صرف دغه وویلو چې که چیرې زه آینده کال پاتې شمه زه به بیا 2 روژې بیا نیسم، لکه چې یهودو سره مشابهت رانه شي. نو چا چې هم دغه اراده وي، اوس هم لی ورته ټیم شته، لی اوس 3 محرم ده که 2 محرم ده هفتې ورځې به غالبا رسي یا جمعې رسي. نو څوک څه هم په دې ورځ باندې روژه نیسي، که زنانه دي او که تاسو یې، نو دوی ته پکار دی چې 2 روژې دې ونیسي. وجه د هغه دی چې یهودو سره مشابهت رانه شي. یهود به هم په دې ورځ باندې روژه نیوله، نو موږ به هم په دې ورځ باندې روژه نیسو. نبي علیه السلام تعلیمات دي، ثوابونه یې ډېر زیات دي، اجرونه یې زیات دي، الله ورباندې خوشحالیږي. نو موږ ته پکار دی یا د یوم عاشورې نه مخکې هوا روژه ونیسو یا بعد کې روژه ونه ونیسو، د پاره د دې چې یهودو سره مشابهت رانه شي. نو 2 روژې نیول موږ ته دغه شی پکار دي. او اجرونه یې څومره دي؟ جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي رمضان المبارک نه پس څه بهترین روژې هغه اندا یوم عاشورا دي. افضل الصيام بعد شهر الله المحرم، ټولنا افضل ترین روژې
روژې نه پس رمضان المبارک نه پس ټولو نه بهترین روژې همدغه دي. شروع یې څومره دي؟ جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې هم یوم عاشورا روژه یې ونیوله، الله تبارک وتعالی د تیر شوي څومره هم ګناهونه دي د دې روژې په برکت سره به ورته ټول معاف کړي. څومره لوی اجر شو. او ته هر کال نیوي نو هر کال به درته معاف کېږي، بیا هر کال به درته معاف کېږي. او دغه شان روایتو کې راغلي دي چې څوک څه هم په دې ورځ باندې خپلو اهلو عیالو باندې رزق کې وسعتوالی وکړو، خپل اهلو عیالو باندې رزق کې وسیع کړو، خپل اهلو عیالو باندې رزق ورته ورکړو، نو ایت کې راغلي دي څه راتلونکي کال پر به الله تبارک وتعالی د دې رزق دغه بچی کی دغه وسیع کی، رزق کې به برکت واچوي، رزق به ته الله غیب و خزانونه به ته ورکوي. رزق وسعت څه مطلب دی؟ رزق وسیع کی رزق وسعت مراد دغه دی چې ته په خپل اهل عیال باندې خشه وخوري، څه ورته پخه کې، غوښه ورته پخه کې، چول ورته پخه کې، هغه داسې طریقې سره وخوري چې هغه ووایي چې اوس زه څه شومه موټ شو، داسې نه وي چې نیمې کې پاتې شي. په دې ورځ باندې ډېر زیات فضیلت راغلی دی عزتمندو مسلمانانو. مونږ ته هم همدغه پکار دی چې دغه ورځ خو ټیم شته ورته په دې ورځ باندې مخبل اهل او عیالو باندې څه هم خو خرو باندې او دغه شان کوشش د روژې وکړو چې روژه ونیسو او خپلو ښځو ته هم دغه ووایو، لکه څه ښځې په دې شي کې تکړه دي، اگر چې که مونږ روژې نسي نیولی چې کله ښځو ته ووایې داسې فضیلت دي، هغوی بیا تکړه دي، هغوی بیا نیولی شي، خو صرف تا باندې رسول دي چې ته ورته ورسوي. په کار د هغه دی چې موږ خپلو ښځو ته هم دا خبره وکړو ستاسو هم دغه روژې تاسو چې کوي دغه ونیسئ. به هر حال عزتمندو مسلمانانو ډېره مبارکه ورځ دی او دې کې ډېر زیات واقعات شوي دي، مختصر غاندې تفصیل سره د بیانوم. آدم علیه السلام چې کله هم حکم ورته الله تبارک وتعالی وکړو چې تاسو به د دې ونې نه نږدې کېږئ نه به ورته د دې ونې نه به تاسو خوراک نه کوئ، ته هم شي او تا کور والا بی حوا علیه السلام هم شو. شیطان څه طریقې سره دغه جنت ته ورناوت او وسوسه ور واچوله او دونه غلطي وشوه، هغه ونه چې کومه الله تبارک وتعالی دوی منع کړي وو هغه یې وخوړه. چې کله یې وخوړه الله تبارک وتعالی جنتونو نه هغه دنیا ته راکوز کړه. دنیا کې توره تیاره وه، پریشانۍ وي، غمونه و، مصیبتونه و، تکلیفونه و. آدم علیه السلام وفلو دغه څه وشول. دغه په اسمانونو کې جنتونو کې مزې وې، هېڅ قسم تکلیفونه نه و، هر قسم راحت او سکون و. دې کې خو هر یو شی شته. په خپلې ګناه باندې خپلې غلطۍ باندې دغه شی شو پښیمانه شو، الله طرف ته متوجه شو. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا، بار بار دغه دعاګانې، بار بار جاړه، یا الله مانا غلطي وشوه. روایتو کې راغلي دي، علماو لیکلي دي آدم علیه السلام دومره زیات وجړل چې د ټول انسانیت اوښکې راجمع کې د آدم علیه السلام د اوښکو ته نه رسېږي، دومره زیات وجړل. په هر حال الله تبارک وتعالی خپل حکمت خپل مصلحت اندغه اوس د به دنیا ته راکوزېږي، د به خلیفه ګرځېږي
او د نسل سکوم دی دغه بړو کېږي تر قیامته پورې به د دې نسل چلیږي هغه دنیا ته راوستلو. نو الله تبارک وتعالی هغه ګناه دغه شی کړی دی معاف کړه. علماو لیکلي دي چې الله تبارک وتعالی څه ګناه معاف شو دغه ورځ وه یوم عاشورا لسم محرم الحرام. دغه شان د نوح علیه السلام سدی ډیره موده خپل قوم ته تبلیغ وکړو، 9.5 کاله دی خپل قوم ته تبلیغ وکړو. هغه قوم خبره یې ونه منله. الله تبارک وتعالی حکم ورته وکړو کښتۍ جوړه کړه. کله څه کښتۍ جوړه شه د خپل قوم باندې ځمکې نه پاسه نه هر طرف نه ورباندې اوبه راغلې. داسې اوبه راغلې څه هغه قوم ولا ټولې هلاک کړل. او دغه کښتۍ څه کومه دغه شپږ میاشتې مسلسل دغه چې وه دغه روانه وه اوبو کې. الله تبارک وتعالی ته درخواست وکړو چې یا الله دغه اوبو ختمې کې داسې ناس مور کې هلاک شو هغه کښتۍ ورکې ډوبه شي. نو الله تبارک وتعالی یو غار دی خپل حکم سره اوبو ته حکم وکړو تاسو پاسه نه ودرېږئ ځمکې ته حکم وکړو چې ته اوبه دغه شی کړه دغه جذب کړه حذف کړه ختم کړه. نو دغه شان آدم نوح علیه السلام ته کامیابۍ میلاو شوه. دغه قوم څه کوم وو هغه قوم یې غرق شول. علماو لیکلي دي دغه کومه ورځ دی دا هم د یوم عاشورا ورځ وه. نوح علیه السلام ته الله کامیابۍ ورکړه. کومه ورځ وه همدغه ورځ وه یوم عاشورا. ابراهیم علیه السلام څه کله اور کې ور واچول شو. تفسیر سره وکیا دی څه کله دغه نمرود څه کوم ظالم بادشاه او دغه سره څه کوم متبعین هغو فیصله وکړه ابراهیم علیه السلام به اور کې چوو. څنګه به چوو طریقه یې ورته برابره کړه. 6 میاشتې مسلسل لرګی راټول کړو. شیطان ورته راغلو زه ته یوه طریقه ښیم هغه په ذریعې سره دغه ابراهیم علیه السلام ورته واچوئ. څنګه واچو؟ یو لفټ غاندې برابر کړئ لفټ او داسې لفټ وي داسې لرګي وله وي چې هغه د اور ته ښې طریقې سره دغه شی کې تللی شي. نو هغه لرګي والا څه کوم شکل دی هغه یې جوړ کړو. ابراهیم علیه السلام ورکې واچولو. اوس سینه روان نه دی بې به څنګې شیطان خو هم ډېر سرکشه و هغه په هر څه باندې پوهېدو بیا ورته راغلو. داسې وکئ چې تاسو داسې کومه فحش څه کومې ښځې دي ترسرې څه کومې پیغلې دي هغه راولئ بیا به دغه لاړ شي. هغه قوم ولا څه کوم مشران وو څه کومې ترسرې څه کومې پیغلې دي هغه یې راوستې. ای څه کله راوستې نو د ابراهیم علیه السلام څه کوم لفټ و هغه چې شو هغه روان شو. اوس دا هم کېږي چې دغه ښځې ولې راوستې شیطان دا خبره ولې وکړه ځکه یې وکړه ابراهیم علیه السلام سره رحمت فرشتې وې هغوی ټینګ نیوله اوس دا به اور طرف ته نشي بوتللی. څه کله هم دغه ترسرې پیغلې ښځې ورته یې راوستې نو رحمت فرشتې چې کومې وي هغه ونه لاړې. د دې وجه نه علماو لیکلي دي چې کوم کور کې هم ترسرې سلوپټا نه چوي اندسې ګرځي نو د دې کور ته رحمت فرشتې نه رسي. دا خو زمونږ ولا څه کومه معاشره دي دغه معززه فرشته معززه معاشره دی او داسې به نه وي انشاءالله. ما یقینا داسې دی خو بیا هم که چیرې داسې وي ستاسو په کورونو کې هم ترسرې پیغلې بغیر د لپټا ګرځي نو هغوی ته حکم دغه وکئ تاسو به لپټا خامخا شوئ. نو عزتمند مسلمانانو ابراهیم علیه السلام تفصیل سره واقعه دی تاسو به اخترونو کې تاسو اورېدلي وي. نو هغه ته څه کله نجات میلاو شو الله تبارک وتعالی په حکم سره هغه ته نجات څه کله میلاو شو هغه هم دغه ورځ وه
یوم عاشورا ابراهیم علیه السلام ته چې ملاو شو نجات ملاو شو. یونس علیه السلام څخه کله قوم نه مرور لاړو، الله تبارک وتعالی د اجازت نه بغیر قوم نه لاړو، خبره یې نه مانی، سرکشه قوم ده. پیغمبرانو معمولی خبرې به هم د الله د حکم ته به منتظر وو. الله حکم نه کړو، دغه قوم نه ووتو، کشتۍ کې کېناستو، تفسیر سره واقعا دی. بیا دغه یونس علیه السلام ځان واچولو، بیا د مئی په ګېډه کې لاړو، تورو تیارې کې پروت دی او الله تبارک وتعالی نه غواړي. فرشتې څه کله دغه منظر ولیدو، الله تبارک وتعالی ته وفرمایل یا الله تا بنده خو ډېر زیات په تکلیف باندې دی او تا نه غواړي، تا نه بخشش غواړي، یا الله هغه بنده معاف کا. هغه بنده یونس علیه السلام دی، زما پیغمبر دی، زما ته محبوب دی. الله تبارک وتعالی هغه ګناه څه کومه دی، هغه غلطۍ څه کومه یونس علیه السلام کړې وه، هغه یې ورته معاف کا. مې ته یې حکم وکړو څه ته یې بار راواچوه. نو یونس علیه السلام ته څه کله کمیابۍ میلاو شوه، هغه هم د 10 یوم عاشورا و 10 محرم. دغه شان عزتمند مسلمانان ورلو سلیمان علیه السلام صدا هم بادشاو په یو مکه کې د دینه بادشاهي تللی وه، یوه میاشت ورنه بادشاهي تللی وه. ورنه هغه څنګه وه، کفارو سره یې سلیمان علیه السلام جهاد وکړو. یو کافر سکما لور وه، هغه د سلیمان علیه السلام په مال غنیمت کې راغله او دی بیا ښځه وګرځوله، واده یې ورسره وکړو، نکاح یې ورسره وکړو. او د سلیمان علیه السلام د ښځه څه کومه وه دا ډېره زیاته خفا وه. سلیمان علیه السلام د وفرمیلو څه په څه باندې ته خوشحالېږې؟ هغه ورته وویل چې زما پلار تصویر جوړ کړه. هغه وخت کې به تصویر دغه څه و جوړېدل د به حلال و. سلیمان علیه السلام هغه بادشاه هم دی، پیغمبر هم دی. جناتو ته حکم وکړو، پیرانو ته حکم وکړو چې د دې والا څه کوم پلار څه کوم شکل و، هغه شکل ماته پیدا کړئ. بیا دغه شکل څه کوم تصویر دی هغه یې څه کړو جوړ کړو. بیا د سلیمان علیه السلام ته قضیې ته لاړو، نو د دې سره یوه ګوتې وه. د ګوتې کمال به دغه اوس د ټول بادشاهت دارومدار د ګوتې باندې وه. نو دغه ګوتې وبستله، هغه ښځې ته یې ورکړه. دې کې یو جنات څه کوم و، جنات شیطان، دا به د سلیمان علیه السلام په ډېرو امورو کې به مخالفت کولو. دا ورته سلیمان علیه السلام په شکل کې راغلو، هغه ګوتې د ښځې دی دغه وګڼله چې دغه سلیمان علیه السلام دی، ګوتې ورته یې ورکړه. ګوتې خو ورنه لاړه. سلیمان علیه السلام راغلو، ښځې ته یې ویلو چې هغه ګوتې راته راکړه. څه ګوتې خو ما نه ویسله، چا ویسله؟ ستا په شکل کې. سلیمان علیه السلام پوه شو چې دغه یو ازمایش دی. ټوله بادشاهي ونه لاړه، هغه بادشاهي څه کومه دی، هغه جنات هغه پیري په لاس باندې ورغله. په هر حال دغه د سمندر په کنارې باندې کېناستو. نو دې ټیم کې دغه جنات څه کوم و بادشاه چې دې بادشاهي واغستله، دې د اسلام مخالف د شریعت مخالف کارونه شروع کړل. دومره زیات حد نه زیات تجاوز یې وکړو چې خلک هم پوه شو چې دغه سلیمان علیه السلام نه دی. دغه جنات هم پوه شو چې اوس ما زما بادشاهي ختمېږي. ګوتې راغسته، سمندر ته یې واچوله. هغه ځای کې سلیمان علیه السلام دغه میانو ولا څه کوم خلک وو، دوی شکار کولو. هغه مئی څه کوم دی، مغه یې ټینګ کړو، اوس د کومه ګوتې څه هغه مئی تېره کړې وه. سلیمان علیه السلام ته حکم وکړو چې راشه ته هم موږ سره مئی صفا کړه. نو مئی څه کله صفا کولو، هغه ګوتې کې راووته، هغه ګوتې بیا واچوله، بادشاهي بیا لاسته راغله. علماو لیکلي دي
دغه دوباره بد شهیر اتلل دا هم په دې ورځ باندې شوي ده، یوم عاشورې په ورځ باندې. تاسو وګورئ څومره غټ غټ واقعات په دې ورځ باندې شوي دي. او دغه شان څه د زمونږ په نبی علیه صلات وسلام څه کوم خاندان دی، حسن رضی الله، حسین رضی الله، که وخت ملاو شو تفصیل سره واقعه به انشاءالله بلې هفتې به بیانوو. هغه څه یوم عاشورا څه کوم دی هغه هفتې ورځې رسي انشاءالله. نو انشاءالله بلې هفتې د حسن و حسین رضی الله تعالی عنه د شهادت څه کوم داستان دی هغه به تفسیر سره بیانوو. که څوک هم اورېدلې غواړي نو په وخت باندې راشي دغه واقعه به مکمل تاسو واورئ انشاءالله. بهر حال حسن رضی الله، حسین رضی الله تعالی عنه څه کوم شهادت څه کوم میلاو شوی دی هغه هم په دې ورځ باندې شوی دی، یوم عاشورا. زما عزتمند مسلمانانو ورونو، په دې کې یوم عاشورې کې ډېر زیات واقعات شوي دي. موږ ته هم دغه پکار دي چې الله تبارک وتعالی یو بیا موقع موږ ته راکوي او دغه ورځ څه کومه دي دغه بیا په موږ باندې روانه دی. یو خو سبا هفته دی، بلې هفتې به انشاءالله دغه وي. نو ما دغه درخواست تاسو په تقریر منځ کې هم دغه وکړو چې په دې ورځ باندې روژه نیول دغه ډېر زیات اجرونه لري. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک څه هم په دې ورځ باندې روژه ونیسي، تیر شوي څومره هم ګناهونه شوي دي الله تبارک وتعالی ټول به ورته معاف کړي. زما ټولو نه دغه درخواست دی چې خپلو کور کې زنانو ته هم ووایو او دغه شان خپله کوشش هم وکړئ چې په دې ورځ باندې عبادات هم وشي او دغه شان روژه هم ونیول شي او دغه شان خپل اهل و عیال باندې د رزق څه کوم دی وسعت هم وشي چې دغه ورځ څه کومه دي دغه شي برکتي شي او دغه زموږ دپاره فایدهمند شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. صلى الله على خير خلقه.